خان بابا السلام علیکم، خپل تعارف را سره وکړئ په دې ویلا کې سویل غواړئ خپل پین ته خپلو ملګرو ته او خاص کر تاسو چا ته چیلنج ورکړی دی ایکسپټ کړی دی بیا والا نو نه دی ایکسپټ کړی ځکه همدای نه وایرل ټاپک خو تو به خو په ایشیا کې دوست نه ها ایکسپټ کیږي نه او ودا ودا خپل سوچ ته جوړې نه ایکسپټ کی خو استاد هغه مې خوښ شو ماشاءالله خپل انکرینګ کې الله دې بدی فیل کې نو کار مهرباني شکریا تاسو دواګانی خان بابا دارا ته وایې تاسو له کوم خلق دل ترازی تاسو حوصلې ته زمون سلام نه تاسو تنګي گئی نه دمر سیلفیز دونا ټیک ټاکر راځي دلتا ورځ ورځ کیو دونا تنګي خو بالکل نه خو زمون درې مینوالو مینا نه خو بس کنه داسي چې طبيعت هم کې ټیک نه کنه خو بس جوړه بخا مخا بیا هم جوړه دغه چې بس دونا لری نه غلی کنه ما کیمرامن څه شو کیمرامن نه کیمرامن ته سم میسج ورکې زمونږ هغه ډېر مهنت او کوستاس خپل خپل شاټونه واوسته کیمرامن دې خو زه تم چې یری غره یری ما ډېر زیات یری تاسو له خپل ناراضي زمونږ ملمې هاي خپل ماشاء الله خپل ایکسپیرینس ډېر مننه مهرباني شکریا د وخت را کول د الله په